اوس به واورو د پولي پوري ډراما. د پولي پوري ډرامې په تېره برخه کې تاسو واورېدل چې عجب ګل عابد ته وویل چې د ولوره ګټلو لپاره به یې خارج ته ولیږي، خو د عابد زړه نه دی چې لاړ شي. اوس به دا واورو چې جعفر او حسن خان د سنګینې او زړور خان په هکله څه فیصله کوي. حسن خان کاکا ډوډۍ مې درته دلته کېښوده، دا بیا درواخله. خدای دې خات کا زویا، خات سړی شي. موږ سره هغه دی، تم ډېر په تکلیف یې. تکلیف پروا نه کوي، خدای دې ویم تاسو ته خیر کړي. آمین آمین. جعفره زویا ځه نو ته دې خپل کار ته شه. کار سره به ګورم، خو چې اول دا ډوډۍ زړور خان دي ته یوسم، هغوی به م وږي. پام کوه چې ته لاړ نه شي. ما خو وروسته فکر وکړه که نه، تا تګ هلته بیخي ښه نه دی. دا ډوډۍ ده، زه به یې وروړم. نو ته به یې څنګه وروړې؟ تا خو دلته ځان بند کړی که نه؟ او که کلیوال در باندې پوه شي درنه به ټول تښتي. پروا نه کوي، زم نه غواړم چې څوک را سره ودرېږي. زه ځان کلک په څادر کې تاوومه چې خلک مې ونه پېژني. سمه ده نو، خو حسن خان کاکا ته به دا ډوډۍ هغوی ته څنګه ورکې؟ ډوډۍ ورته د دروازې په خوله کېږدمه او بېرته ترې راځمه. بیا ورته زنګ وامه چې ډوډۍ درته ایښې ده، هغه پورته کوي. همدغه شان به تې بیا بېرته لوښي م راخلو. خدای هم دې د دې مصیبت نه په خیر سره خلاص کړي. آمین آمین. خو کاش حسن خان کاکا چې زړور سرتنبګي نه وی کړی. موږ ډېر ورته وویل چې ګرځه راګرځه ما خلکو نه ځان جدا که. که یې زموږ خبره منلی وی نو ولې به مې خواښې په دې مرض اخته کېده او ولې به ته په دې ځای کې بند وې؟ زویا بس اوس خدای پېښه کړې ده، نو الله دې هغه څه وکړي چې زموږ پکې خیر وي. آمین آمین. دا خو ډېره سخته ده چې بنده دې د خلکو نه جدا وي، خو مجبوریم بد شی دی. د ځان ساتلم پکار دي. د ځان ساتلم پکار دي او د نوروم. خاورې حسن خان سره د ځان غم هم شته او د نوروم، ځکه خو یې ځان دلته بند کړی دی. انجینر صاحب فریده، زه خو راغلمه، تا راته څه ویلي؟ و ګلولي، د دې لپاره مې راغوښتی وې چې ته خپل کار بیرته شروع کړه او ډېره توجه د ماشومان د لوبو میدان ته وکړه چې کار یې په خیر سره زر خلاص شي. ماشومان هم ټول په تمه دي. انجینر صاحب زه به کار شروع کم، خو مطلب شاه سره څه وکمه؟ هغه مې کله کار ته پرېږدي، راشي باسونه را سره کوي، زه مریان شم چې آخر دا مطلب شاه څه بلا ده. بس ته نور د مطلب شاه غم مه کوه. دا د مطلب شاه کار نه دی چې ته د هغه په وینا باندې یا کار بند کړي او یا هم شروع کړي. هغه د شورا پوزیسون دی. که په کوم کار باندې اعتراض لري نو خبره به د شورا سره کوي. ښه نو انجینر صاحب بیا یې پوه کړه چې په هره خبره کې د کار ځای ته نه راځي، او که دا ځل راشي نو زما هم ورسره د خولې خوند خرابېږي. صبر همدومره چې ما وکړه چې بل څوک وه لاس او ګریوان به ورسره. ستا د کور ودانې ګلولي چې تا صبر کړی دی، خو تا ته نور حاجت نشته دی چې ته بحثونه وکړې، لانجې وکړې. موږ به نور د کار ځای کې تا سره څوکیدار ودرو. که هر چا د کار بندېدل غوښتل نو بیا څوکیدار پوه شي او هغه مخه به یې نیسي. او پاتې شوه د مطلب شاه خبره. نو مطلب شاه خو یو ځل سزا لیدلې ده. که بیا یې داسې کوم جرم وکړو نو بیا به ورته سزا ورکوو. هغه د شورا پوزیسون دی او پوزیسون به خپل ځای وپېژني. بس نو تاسو یې پوه کړئ چې وروره دغه دې ځای دی، د دې ناخوا قدم مه اخله. او انجینر صاحب مطلب شاه د یو شي نه ډېر ډارېږي چې هغه د عجب ګل سپی دی. وایم که دا سړی سم نه شو نو بیا د عجب ګل د سپي نه کار واخلئ. اول خو دې خدای پاک دې ته حاجت نه پیدا کوي ګلولي، او که پیدا شو نو دا به هم کوو.
کې راځه ته مو لوبې وکړه زه به مو لوبې وکړم او ساجد به مو لوبې وکړي نه زه خورې لوبو ته مې زړه نه کېږي وایي موږ سره لوبې نه کې موږ دې بد راځو نه خدای دې نه کړي چې تاسو مې بد راځئ خو زړه مې خفه دی لوبې ته مې شوق نه کېږي ولې په تشي دې زړه خفه دی خبره نه یې پلار مې خارج ته لیږي او زه نه غواړم چې لاړ شم وایي پراده ولې خارج لیږي نه زه خورې وایي چې د ولور پیسې وګټه موږ سره دومره پیسې نشته چې الماس کاکا ته یې ورکو نو پلار وایي چې ته به خامخا ځې اوس حیران یمه چې څه به کېږي عابده زویه اندېښنه مه کوه خدای به خیر کړي بېشکه به خدای خیر کړي مورې خو زه به څنګه ځم ما مسافري کله کړې ده زویه زه کوشش کوم چې ته لاړ نشې تا ایثار کم په همدې دې اوسم پلار سره په لانجه کې یمه نو هغه کله د چا خبره مني مورې ته لکه چاکبر پسې خبره ورسره کوي خدای به خیر کړي ته اندېښنه مه کوه چې یو ځل د پلار راشي بیا ورسره خبره کوم په یو ځل نه څو ځلې به ورته ویمه تر څو چې مې ستا د تللو مخه نه نیولي مورې که دا کار وکړې نو ډېر به ښه شي که زه چېرته خارج ته لاړ شم نو کلی به رانه پاتې شي ملګري به رانه پاتې شي او د ټولو نه مهم زما سبق دی دا به هم پاتې شي عبید راله موږ به نه پاتې کېږو ته به موږ خفه کېږي نه ولې نه په همدې خاطر خو نه غواړم چې زه خارج ته لاړ شم مورې چې هر څومره وسه دې کېږي پلار ته مې قناعت ورکړه چې ما خارج ته ونه لیږي وی خدایا میراته طبع کې چې بیخي کمیږي نه زه خو دا د باده ویستمه وی ټک کار مې ترلاسه نه کېږي مورې زه خو هم د پورته کېدو نه یم وی پلار موږ سره ډېر ظلم کوي په خپله خو کور ته وی نه راځي او دروازه یې موږ پسې بنده کړې ده وی خدایا چې هغه کونجي به چېرته یې زویا که کونجي پیدا هم کړي نو څه به یې کړي په دیوال خو نشي پورته کېدی که نه پلار به دې راشي د کور دروازه به خلاصه کړي که کور ته نه رانه نوځي نو خبرې خو به ورسره وکړو که نه مورې ستا په تلیفون باندې زنګ دی لکه چې پلار مې زنګ راووهو ته ورسره خبرې وکړه چې څه وایي سمه ده الو څوک یې سنګینې زه یم خواړه مې درته دروړل او دروازې مخې ته مې ایښې دي هغه در واخلئ وی خو نو کور ته به دې رانه نه ایستې و که نه نو کور ته څنګه درشمه دا اوس هم زه په سل اندېښنو کې یم چې خدای مکه ستاسو دا مرض کلي کې خور نشي ما در سره ناسته ولاړه کړې ده دا اوس هم ډېر په احتیاط راغلی یم نو دومره خو مې پرېږده که نه وی چې هغه ډیګۍ نه خو اوبه راوړم که نه بس هر څه به درته دروازې ته راځي خو د خدای خاطر وکئ چې د باندې ونه وځئ دا ډوډۍ در واخلئ او لوښي بیا همدلته کېږدئ چې زه یې بیا بیرته ویڅم نو موږ به تر کومه دلته په کور کې بندیان یو چې خدای تعالی کله ښه کړئ او اندېښنه م لرې شوه دومره وخت نه دی زړه مه تنګوئ مهربانه دا ته څه نخرې شروع کړي دي هغه یوه ورځ چې زما سره لاړې بیا دې شورا ته سره م راښکاره نه کړه ځان تیار کړه له خیره چې لاړ شو دواړه شورا ته ځکه په ځای د دې چې شورا زموږ خبرو ته اهمیت ورکړي د ماشومانو خبره مني مطلب شه چې خفه نشې دا خبره زما د وسې نه پورته ده چې زه دې د شورا مقابله وکړمه هسې نه چې چېرته په بل غم وانه وړمه ځکه چې نن سبا د کلي خلک د ملک بهادر او د شورا ډېر طرفداران دي
ها ستا په خولې باندې دا خبرې هی زما دې بیګ شین شي ما ویل چې ته به د کار سړی ته خو ځان ته سسته بلا وختې ونو څه وکم و مطلب شه چې خبره مې ځای نه نیسي نو ضرورت څه دی هسې نه چې بې ځایه چېرته جرمانه نه شمه بیا خو دومره پیسې نه لرم چې په جرمانه کې ورکمه بس غلی شه بدې ښکارې په دې خبرو باندې هغه چا څنګه ښه ویلي چې په شملګۍ دې شوم غلطه نه دې خرج ته نه یې کته زم خو دا ړوند او کوڼ کړم په ټول کلي کې مې سترګې ایله په تا خوږې شي ویم زما دا تندې د ټسولو دی زما دا تندې مطلب شه تا ته دا معلومات نشته که نه چې زه د تاوان نه څومره یریږم که شورا جرمانه کړمه نو څوک به مې ترې خلاصوي زه وروره خپل کار کوه او خپل به کوم نو ومهربانه چې داسې خبره وه نو په اول کې به دې راته ویلي و که نه چې مطلب شه زه دا کار نشم کولی ما خو په تا باندې ډېر توتان څنډلي و چې ته د کار سړی دغه دی او هغه دی ای بیخ دې وځه هسې دې زما مخ ضایع کړ او خپلم ګورې شبانې کانې و شبانې کانې چېرته یې هله راشه چې سپی به مې وخوري زرمینې یریږمه سپی تړلی دی غلی شه موتي زرمینې پسې څنګه غاپې ها دا خو په رښتیا غلی شو که نه بس ځناور دی خو بیا هم پوهېږي د عابد پلار او عابد ساتلی دی ډېره مینه ورکوي دا خو ډېر وران سپی دی که خوشې شو نو خدای مکه خلک به مات کي نه خوشي کوي نه دا خو هغه وخت راوستی دی چې مطلب شاته یې سزا ورکوله د شورا د خوا نه نو په دې باندې به یې ډارو رښتیا ستړي مشي هېر شو ستړي مشي ژوندی اوسې که خفه کېږې نو لږ صابونه اوبه راکه چې دا لاسونه ومینځمه ځکه د کورونا خطر ډېر دی د لاسونو وینځل پکار دي ولې نه ونیسه لاس اوبه به زه در واچوم په همدې خاطر موږ هم دلته صابون او اوبه ایښې دي د عابد پلار ورته څه خاص فکر نه کوي خو عابد ډېر پام کوي بس شبانې کانې لاس مې ومینځل شو ښه راغلم ما ویل چې زه پښتنه وکمه چا د ولور خبره کوم ځای ته ورسېده زرمینې بس 1.5 لک ورور شو خو مونږ لپاره دا هم ډېرې دي ډېرې دي خو پیدا کوئ به یې له کوم ځینه سخته به نه وي همدې ته خو مونږ هم فکر کوو که نه د عابد پلار اوس وایي چې عابد لږ هم خارج ته دلته مزدوري نشته دا دی هغه دی او زه یې ورسره نه منمه که عابد خارج ته لاړ شي نو زما خو به د خفګانه زړه وچ وي خدای دې نیکي اندېښنه مه کوه نن سبا د کورونا په وجه تګ راتګ بند شوی دی کاش زرمینې چې ستا خبره رښتیا شي انشاءالله رښتیا ده بس د هغې په ځای باندې تاسو دلته خواري وکئ خدای مهربانه دی یو څه لاره به پیدا شي پولې پورې ډرامه چې تاسې واورېده په دې هیله چې ستاسې د خوښۍ وړ وګرځېدلې وي که غواړئ چې له موږ سره خپل نظر یا وړاندیز شریک کړئ په دې شمېرو راسره اړیکې ونیسئ 020-330-10-50 020-6-50